نن سبا غټه بیماری هغه د ژوندو سختواله غټه بیماری په بیماریانو کې بیماریانې ډېرې دي هغه بیماریانې چې انسان د دین نه لرې کوي چې هغه بیماریانې یادو نو په دغه بیماریانو کې بیا یو غټه بیماری هغه د ژوندو د سختوالی دی قسوة القلب د زړه سختوالی او زړه چې څومره سختېږي دومره د الله د دین نه لرې کېږي دومره د آخرت نه لرې کېږي او څومره چې زړه نرمي څومره چې زړه نرمي نو دومره د دین طرف ته توجه وي او سخت زړه په هغه باندې قرآن اثر نه کوي حدیث پرې اثر نه کوي زړه سخت شوی فهي کالحجاره لکه دا مسله په دغه کې و بني اسرائیلو کې الله د هغوی په باره کې خبره کړې وي د دوی زړونه دومره سخت شي لکه د کاڼي په شان او اشد قسوه بلکې د کاڼي نه هم زیات سخت شي کانو کې خوله بیا باز پکې وچاودي اوبه تېروځي د الله د یېرې نه را پرېوځي خو د دوی د زړونو د هغې نه هم زیات وي سخت د زړونو د سختوالی د نن سبا هم عام شوی دی او د هغې د لاسه ډېر خلک چې دین طرف ته توجه نشتی نو سوچ مې کوو چې داسې خبره کول غواړي داسې باره کې درس کول غواړي چې زړونه نرم شي نو د زړونو د نرمېدو دپاره یو قرآن کریم خو دا خو یو عظیم کتاب دی چې زړونه پرې نرمېږي او د هغې باره کې خو درسونه روان دي الحمدلله خو بل کوم کتاب دی چې هغې سره زړه نرم شي نو چې کوم مسلمان زړه نرمول غواړي د الله د کتاب نه بد وي چې یاره په څه باندې زړه نرم کړي نو د پیغمبر په خبرو باندې زړه نرمېږي دا خو واضح ده و د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرې خو علما را جمع کړي دي په قسمه قسم طریقو سره جدا جدا کتابونو کې د الله د کتاب نه بعد د الله د کتاب نه بعد چې د ټول امت په اتفاق دی صحیح کتاب هغه صحیح بخاری دی او بل صحیح مسلم دی په دې صحیح بخاری کې یو کتاب دی کتاب الرقاق هغه خبرې چې زړه نرموي دی باندې امام بخاری کتاب راوړی پورا کتاب الرقاق په کې به قسمه قسمه ابواب راوړي او دې د پاره د کتاب الرقاق په دې خپل صحیح کې راوړی او په دې صحیح الجامع کې د دې د پاره چې زړونه نرم شي د دې د پاره د کتاب الرقاق راوړی یو مفید کتاب چې څوک هم زړه نرمول غواړي امام بخاری رحمه الله کتاب دی رالی بایگی کتاب الرقاق دیو گوری از روز نرمیگی دیر ناشنا حدیثون دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را وڑی دی نوزه که دا کتاب می ذهن کرا کتاب الرقاق دی امام بخاری رحمه اللہ دیگه کتاب کی اگه دا کتاب را وڑی کتاب الرقاق دی امام بخاری رحمه اللہ کتاب چی دی دا صحیح بخاری بانی چی مشهور دی دی خو مختصر شرح هم من کرده و څه یو نیم کال که دوه کاله مخکې او هلته موږ د امام بخاري تاریخ او سیرت او اعتراضات چې کوم دی په دې کتاب باندې بازو کړي دي او شان د هغه د کتاب دا ټول بیان شوی دی دلته بیا موږ هغه خبرو اعاده نه کوو څوک که د امام بخاري تاریخ او د هغه د دې کتاب مقام او په دې باندې چې کوم شبهات شوي دي د بعضو بېدینو د طرف نه د هغې جوابات اورېدل غواړي نو دا غ دوري اولنی درسونه دی ووري امام بخاری محمد ابن اسماعیل ابن ابراهیم ابن المغیره ابن بردزبا الجعفی البخاری د دین په امامانو کې لوی امام دی او پیدا شوی په یو سل سلور نوی کې دی 194 هجری کې او بیا په وفات شوی 256 هجری کې دی یعنی تقریبا دوش پی تکال عمر ده او د دین په امامانو کې لوی امام دی مشکل نن سبا دا جوړ شوی دی چې د بعضو د څلورو امامانو په باره کې دا خبره د دې امت په ذهن کې کینولې ده چې بس په ټول امت کې همدغه څلور امامان تیر شوي دي بس نور نشتی چې امامانو خبره کې دغه څلورو نه به تاویږه راتاویږي نه چا ویلي چې په امت کې څلور دي دغه څلور امامان دي او نور امام بخاري امام نه دی دا خو هغه انسان دی چې
دته ویلی کیږي امام الدنيا في الحديث ودنيا كي ده حديث امام داده لدنيا ولو امام دي او تشادوي لدى امير المؤمنين في الحديث ده لقب سبدة ملاو الشهيد فحديثك امير المؤمنين داده نجيب حديثك امير المؤمنين ده سلام سعيد امير ودي تنبت التوجه سيد ده كتاب زمان بزين كشتي يعني بخاري شريف او سيد بخاري خو امام بخاري سوكو ده بدر تو پتنشتي نو امام بخاري رحمه الله يو اوچت شان ولا انسان او كتاب دا غدا خو معروف تي چي الله ده كتاب نبات سي كتاب چي امت بي اجماع ده غدا كتاب ده سي بخاري الجامع الصحيح ده الله ده كتاب نبات سي كتاب ده نو سمر اوچت شان شو بچا چي ده حدیثون را جمع کرده هم معمولی سره نئی کنه چه دیسه کتاب دیسه حدیثون را جمع کرده چه اگر تو صحیح سند والده خدا بم دلوی علم خواهن بای نو امام بخاری رحمه الله اغا انسان ده چه زمانگا ما شمانانیم پیجنه پرون ده ملگیر بی گواهان ده پرون که بلو رس زمانو لو بی کوری وارا وارا دیو بسر ده بلو تو اسر زن ندو شیخ بخاری جور کره اکه ما تو ده چه زن تکر سره وی شیخ بخاری یعنی امام بخاری زمان ما شما نیم پیجنی چی ده اغت سڑه تیر شوی اغت پت سڑه بی اغت پت که بی لگه ولی ده ابتی باران بطی نوزی او ده بده امام بخاری قدر نپیجنی چی سڑه اللہ گمراه کی امام بخاری رحمه اللہ زمان ما شمانان زمان زنانان زمان مشران زمان کشران زمان بوداگان زمان زوانان طولی پیجنی چی امام بخاری سوک او سن مقام اللہ ورکڑا او واضح دینه چی در سره دیر اوچت انسانو اللہ ده دیدی کتاب لسوم را قبولیت ورکو دینه مخیم کتابونی لکلی شوی دی و حدیثونو که او دیدی کتاب نا بعدوم لکلی شوی دی و کم مرتبه چی اللہ دی کتاب لورکڑی دا اللہ بل کتاب لورکڑی دا دلالت که دی انسان پا اخلاص باندی چی دیر مخلصو او دیر اوچت شان والا انسانو بلکه وچی کلب ما یو حدیث پا لیکو او را ورو بمی داگه نمخ که به دسو کو دو رکا تموز به او کو دو آگانی به او چی بیا بیغ حدیث که او ده هر حدیث سره ده هر حدیث سره ده کار کرده نوزک اللہ سبحانه تعالی دی کتاب لدوم را اوچت شان ورکو او ده قبولیتی ولو ورکو ام دقه کتاب که اغیو کتاب را ورده کتاب الرقاق کتاب الرقاق الرقاق ده جمع ده رقیق ده شرقت بكي نرمي بكي بعض وي كتاب الرقائق دي سمرا غلي او دقم سيدة معنى يو دا اغا جمع بيه دا رقيقة دا نو كتاب الرقاق فيها من الوعظ ما يجعل القلب رقيقا معنى داري چه بدي كي دي سي نصيحتون پرات دي دا كتاب الرقاق چرا وده جزل نرمي زلوس نرمش زلون سخشی وی دیگه نوز در زلون سخشی وی دی وز دی نرمورو در پارسو کو ایمان بخاری و رش زدت باز حدیثون بیانوم او دی کتاب کی او گوره سوچ پا کی او که زن پی پو که زر بی نرمش کتاب الرقاق دیر فایده من کتاب در کتاب الرقاق